منګوره د تعلیم مخالف نه وي که مخالف ولې د ما ونګوره هغه د ډاکټره ده په لارو کې پاټوکونو کې انسانانو نه سپي جوړ شول اب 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 سړی به خوړه داسې که نه او شبه غورځېدل مشتل به هم نو ډېر د خدای نه راضي یم خدای ما سره ډېر کاغه کړی دا اوس هم راکې مرمۍ دي خدای ګواه ده څلور مرمۍ دي یوه دلته ده یوه دلته ده او دوه دلته دي دا اوس پیلن موجود دي زه چار جاته ځم چو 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 هغه شیان راباندې کوي مور همدلته ما سره عکسونه شته دي بسم الله الرحمن الرحیم دی باران پلس دی یوټیوب چینل محترم لیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ وایم ز توریاله د پلار نوم عزیز الله او اصل کې موږ د پکتیا ولایت د زرمت ولسوالۍ په قوم علی خیلو خو له زرمت نه بیا لغمان ته موږ انتقال شوی بیا د لغمان هجرت هم کړی پاکستان ته نو پنځه څلوېښت کاله پاکستان کې تیر کړي او همدغسې یو پنځوس کاله به لغمان کې تیر کړي نو ذاتاً اصلي دی زرمت د ولسوالۍ یو او تعلیمات مې دا دي چې الحمدلله ابتدایه مې د اول نه ته دولسمه دا په لغمان کې ویلې بیا د هغه نه وروسته چې پاکستان ته لاړم هلته یو معهد و معهد شرعي ډېر ښه معهد و په اول کې نور معهدونه نه و له هغه نه فارغ شوی یم او بیا د هغه نه وروسته مې لویه دوره کړې ده د هلته فیصل مسجد ته ورته ویلې مولوی صاحب حسن جان نه دا نولس سوه نوي کې مې دوره کړې ده یعنی تقریبا درې دېرش کاله مخکې ما دوره کړې ده لویه دوره او بیا مو همدغه هجرت و جهاد کې دعوت و هجرت و جهاد دغه کارونه کړي دي بیا په دې کې د روسانو په خلاف ډېر جنګونه مې کړي دي ما یو جبهه وه په نامه د کتیبۃ الموت یو سل اووه پنځوس مجاهد ما سره شهیدان شوي زه قومندان وم او څلور سوه یو اویا کسان زخمیان شوي ما یو کتاب هم لیکلی تر اوسه چاپ شوی نه ده زه خپل هم اووه ځلې د روسانو خلاف زخمی شوی یم او درې ځلې د امریکایانو خلاف دا اوس هم راکې مرمۍ دي خدای ګواه ده څلور مرمۍ دي یوه دلته ده یوه دلته ده او دوه دلته دي دا اوس پیلن موجود دي زه چار جاته ځم چو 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 هغه شیان راباندې کوي خو خدای راباندې رحمېدلی چې شهید شوی نه یم ده بدبخته به وم کشکې شهید شوی وم هغه یو سل اووه پنځوس شهیدانو غوندې ځم نو دغه ناخوالې به هم لیدلې ده کې به کېدای شي خیر و بیا د هغه چې کله روسانو جهاد په خلاف جهاد کامیاب شو بیا هم چې ولیدل داخلي جنګونه ول په هغه وخت کې ما وظیفه وانخیستله د لغمان والي مقرر شوم نه ده مې کړی د استاد رباني و د مجددي په وخت کې مجددي لس کسانو ته جنرالي ورکړه په مشرقي څلورو ولایاتو کې یو زه پکې وم خو ځان ته مې چېرته جنرال تر اوسه نه دي ویلي خو رسمي وظیفه مې نه ده کړې بیا د هغه پسې وروسته هلته مې د صلح کار کوو د حکمتیار او د استاد سیاف تر د استاد رباني تر منځ هم سولې کولې تاسې باران پلس ته به زه دا کیسټ بیا درکم چې ربانی سره ما څه ویلي حکمتیار سره ما څه ویلي استاد صاحب سره مې څه ویلي احمد شاه مسعود سره مې څه ویلي بیا صرف هغه څلور کاله چې د هغوی دوره وه نو ما چېرته رسمي کار نه ده کړی صرف صلح مې کوله خو کله چې بیا بیخي فساد او ته ورسېده لکانو سره نکاحګانې وسولې پاس په لارو کې پاټوکونو کې انسانانو نه سپي جوړ شول اب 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 سړی به خوړه داسې که نه نو بیا اسلامي حرکت چې کله پیل شو د امیر المؤمنین ملا محمد عمر په قیادت باندې اولین د ما په کور کې استاد یاسر د تاسو د وردګو مولوی صاحب محمد میر مولوی صاحب مؤذن دا ډیر زیات په پنځوس کسه د شورا غړي د استاد سیاف د تنظیم زم پکې وم اول هم د ما کور کې موږ هغه وکړه طالبان مې وویلې چې دا سپینې کاونټرې دي د افغانستان اصیل بچیان دي اولین هغه یې موږ کوو د ما په کور کې یو نیم سل کسان راټول شول چې پنځوس پکې د شورا عالي غړي ول د استاد صاحب موږ د اسلامي امارت نه حمایت اعلان کړ چې هغوی صرف قندار نیولی او نور جایونه لا نه ونیولې بیا چې کله هغوی کابل ونیو د هغه نه مخکې موږ لاړو امیر المؤمنین سره مو کتلې ساز نور انجینر محمود مجاهد او توریالی احمد امیر المؤمنین سره په همدې پکول بیا موږ دعوت کړل ننګرهار ته هم راوستل دا ننګرهار چې ونیوه دا الحمدلله مخکې د هغه نه چې کابل ونیول چې ننګرهار ونیول سو او موږ ننګرهار کې د ما رول پکې و چې دوی راغله بیا په هغه وخت کې ما مش درې کاره کول یو به مې صلح کوله هر وخت به تللو راتللو مسعود رباني و ده ته د امیر المؤمنین پیام هم ورسوه د هغوی هم دلته راوړه شل پنځه ویشت علما به راسره ول فیضان د وردګو راسره و صاحبزاده د هغه راسره و مولوی عیسا د ارغندي را ټول راسره زه منشي وم د دغه ټولو ځکه ما شناخت ډېر و رباني سره حکمتیار سره سیاف سره مسعود سره طالبانو مشرانو وزیرانو سره نو موږ ته عبدالرزاق وزیر و د وزیر داخلي خط را کړی و په دغه لار باندې به موږ تلو او بیرته به راتلو هلته به بمونه ول نو ورځ کې دوه ځلې پنجشیر ته تللي و بیرته راغلي چې موږ ویلې دا په هغه ما
خلق ډیر پیژندل نو ما رسمي کار زکم نه کو. په تیره دوره کې مشاور وم د وزارت فرهنګ په هغه مولوی صاحب رحیم الله رئیس د نشراتو زه مور سره هملته مشاور وم، خو بل دعوت هم کو په راډیو تلویزیون او اخبار کې به هم کار کوو د شریعت غږ اخبار او شریعت غږ راډیو کې. خو رسمي دنده مې تیر امارت کې ځکه وانخیستله چې ما ویلې چې دغه کار وکړم صلح وکړم دو ترمنځ او دغه جنگ نه وغیره وځي مسعود او استاد سیاف او استاد رباني دا راشي. حتی له ده جنمې د وسامه کیسټ یې ورته ویوړې د خالد اسلام بولي د مور کیسټ جانوري ساده دی وژلی و هغه مې ورته ویړې ویډیو فلم یې استاد سیاف ته مې واورې چې وسامه م ورته ویلې دی محمد خالد اسلام بولی چانور سادات د مصر وجلې او رسم گذشت هغه سه منصب او هغه سلامی کوله تومانچا راغله داس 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 عمل چانور سادات په هغه وخت کې وشته. نو هغه به عمل ته شهید کې دیغه ورور محمد شوقی او مور عمدل ته ماسره اکسونه ستدي دا اوس مم جب کې دی کوي چې بازیر ته وکنده د محمد شوقی اکسونه دی د خالد اسلام بوري دی ورور دا کله چې امریکایان راغلي دی به الحمدلله زه انګرو اډه ورته وای یو برمل ولسوالی وزیر دی په قوم هلته بیا لاړم 2001 2003 ته وو پورې زه هلته قومندان وم. په 2003 نه ته 2004 یو کال کې درې ډېر جنګونه هم کړي کتاب هم مالیکلی تازه خبر او خطرناک سفر اوس ډېر دلته وزیران دي موږ ته راغلي لکه قدرت الله جمال چې دا د اقتصاد دا هملته جنگ ته موږ ته راغلی و مولوی صاحب کبیر هم راغلی و دا ټول عملي جنگ کې برخه اخیستې د امریکایانو په خلاف په عمل ته. خو هلته زه قومندان وم ډېر مجاهدین چې اوس دلته اکثره ځینې موینان دي ځینې څه دي زه یې قومندان وم هلته موږ جنګېدلو او همالته زه یو ځل په سر بیا ولګېدم یو ځل په دې لاس دا لاس مې چې درته اوس کاره کوم دا د امریکایانو سره لګېد دا سر مې اوس هم تقریبا دا شل کاله سوچ لګېدلی یم اوس هم په جوزا او سرطان کې دا زوی کې یعنی زری هغه ده دا هغه مې که نه او کله کله چا غوسه هم راځي څه هم راځي یو ویلته همدی چې همدغونه هلته زخمي شوي او الحمدلله دلته تبیان الحق نومېږي د غیر ورور ده د رئیس د کابل د پوهنتون د وسامه ورور ده زه دغسې نه کې وایم هغه هم موږ سره هغه کې و د شپې هم چې هغه کوزي قومندان اووش کسانو درې موټر هم د امریکایانو وویشتل خدای یو د شریک نه لري او دوه هلیکپتر راغلي په موږ تاوېدې ما او قاسم نومېدلو ما او دا د مزار وزبک وو موږ لاړو پتکیم واخیستل دا 15 کسان هلته ناست وو چې هلته هم چینې نه راډکول چې تیارو ولیدلو یوه نیمه ګنټه خدای یو د شریک نه لري مازدیګر نه ته ماښامه د دوه تیارو په موږ بمبار کو ما یو ځل کې کمیس وخت بیا ادبي دي ډېره ما پی څادر اوس که څه درته ووایم نو دا په هغه کې هغوی ویشتل چې زه ولا بیا د شپې بی بی سي او امریکا هغه وویلې چې دونه طالبان هم دونه دهشتګرم له منځه ویوړه او د موږ په خه کې اغزیم نه وتلی سب کالی راته ویشتلی وه کالی اوس هم ما سره ستا بیا چې کله ماښام سو تیارې لاړې دا خلک راغله دا تبیان الحق هم راغی اوس د بدري لښکر مالی مسؤول ده زه دغسې نه کې وایم بیا دویم چې راغله ویلې چې دوه کسان د موږ زخمیان سول صرف یو په دې څټ لګېدلی و عبدالکریم نومېده خدای او یو عمر نومېده په دې لاس دوه کسان موږ زخمیان هغوی باندې همداسې چغې وکړلې قسم داسې نږدې و امریکان ما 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 ویلې مالې چې دا ما څه ته وایي وروسته به چې ما مور ته وایي که نه دا مې د انګرېزانو په دې غوږو خدای یو د شرګین لري چې چغې اورېدلې او شبه غورځېدل ویشتل بم نو ډېر خدای نه راضی یم خدای ما سره ډیر کاغه کړی خبر دغه ځای ته راځم. نو بیا خلکو کټونه راوړي چې دوی به څونه ډیر شهیدان شوي ما ویلې کټونه پرېږدي لږ څادر راوړي چې موږ کالی نسته کالی کلي و چلم پیکو دی ونه کې به کمیس واچو هغه به تیارو ویشته ویشته. ګوره دوه خبرې دي دا اوس هم چې دنده واخلې بیا خلک سل قسمه هغه کوي موږ په دې خلک پوه کوو چې په اسلامي امارت کې افغانانو کې همداسې خلک شته چې د پیسو د چوکۍ لپاره کار نه کوي د مثال په توګه لکه توریالی احمد ښه قرباني هم ورکړې ښه مې ارڅ هم کړي دي خو د خیرک ادې قدر هم چېرته وظیفه نه لرم خو د خدای ناراضي یم دومره هغه مې شته ده چې چېرته ما چاته خبر کړي حق خبرې هغه منلې په ټول هر ارګان کې دا ټول وزارتونو څه کې د خدای ناراضي یم ځکه نیک خلک دي یو یو محدود په سلو کې به یو شل فیصد موږ کې داسې هغه خلک دي اتیا اویا فیصد موږ ډېر ښه خلک دي مشران دي که کشران دي دا ډېر بهترین خلک دي. نو یو خو وظیفه ما دې لپاره نه ده چې بیا دغسې دعوت نه سم کولی ما خدای ګواه ده 1993 مرکه ده چې دا اوس تا سره کوم په دې دوه کالو کې هغه هم شپږ میاشتې پالج ووهلم دوه ځلې کنه اوس به مې څو وترسې هر ورځ درې وتلو دا نن هم خدای ګواه ده دا څلورمه مرکه ده چې زه یې کوم. نو بیا ده ته نه کېږي بیا به یا خیانت کوم وظیفې ته به نه ځم خدمت به نه کېږي. نو ما همدغه تواب کړی ده چې دنیاوال په دې پوه کړم چې کوم منافقین راځي کوم څه ته ریحان صاحب هغه ده کله چې کله کوم منافق وي داسې د هغه خبرې د امریکې وڅه بیا ما مېلمه کوي زه همدغسې ځای کې مېلمه کوه د ما 15 زمن دي څلور لورګانې یو لور مم حافظه ده هغه بله نیم افس کړی و مور مم قرآن زده ده د ښځې مم د ټولو او دا یو زوی مې کشری زوی مې حمزه نومېږي حافظ د قرآن ده او دولسم هم کړی بل زوی مې اسامه نومېږي اوس شپږمه درچه کې ده هغه هم دولسم کړی بل زوی مې محمد نومېږي عبدالرحمن محمد هغه ای سی سی کې دولس پرچی کړي دي ای سی سی
او دینی تعلیم مور سره کړي. بل زوی مې سیف الله نومیږي، هغه کمپیوټر ساینس کړی و، خو موږ ورته ښځه وکړه چې ښځه ډاکټره ده. ښځه ډاکټر دوی ویل چې ولا زبم باید ډاکټر شم، ولکه وس نه لرم. بیا هم هغه څلور کلن هغه کې شامل کوه چې ښځه مې هره شپخانه کې زبم یم، خپل موټر کې به بیا یم، بیرته به راولم. نو زه ولس ته وایم ګوره د امارت غړی یم او ښه هغه یم، موږ ګوره د تعلیم مخالف نه وي، که مخالف وي ولې د ما ګوره هغه د ډاکټره ده، خو زوی مې ور سره ډاکټر که. موږ دغسې دا طریقه ورته امارت جوړي، انشاءالله د اصل د تعلیم سره هغه نه یو. مشر زوی مې چې دغه قطر کې مزدوري کې وزدل ته راغلی، ټیکسي چلی، پرونه مې یو چا ته موټر را کړی و، ته پکې ګرځه. ما ورته وویل زه خو څه ضرورت لرم، ټول موټر د ما د 10 روپۍ کرایه ورکوم، اجازه دې ده چې د باندې ټیکسي وکم. وای کوی اسماعیل نومیږي، اسماعیل شینواره دلته د فهمي اغم لري حرمین دا د چمن وزوري سره آخري هغه ته راځم. نو هغه ماته ویلې چې کوی سي هر څه، الحمدلله خدای شاید ده چې هر مازدیګر راځي تیل ما چې هر څه 1400 1300 2000 افغانۍ هر ورځ ګټي حلالې پیسې. نو دغه مې زمنو 15 زمن مې درته ویلې او په دغه حالات کې دي. ادبي، خیریه، سیاسي او تفریح خبرونې په باران پلس کې لیدلی شئ. باران پلس ژبې او کلتور ته ژمنه رسنۍ.